السلام علیکم یوریون، امید دې چې ټول باروغ جوړ او خوشحاله یو. ډېر سخت خوږې شوې ماسخوتن ټایم دی او ما چې زه اوس پیزا آرډر کوم که نه نو دښکې ډېر ټایم لګېږي. دلته تیاره پیزا ملاویږي په فریزرو کې پراته وي او ډایرکټ راواخله په اون کې کېږي او ګرمه شي. تاسو ته هم خیمه وګورئ دا وګورئ په اون کې مې یخې ده، بس پخه شوه یو پنج منټې کېږي، بس یو تین چار منٹ ہی نو رکھ لیتا پر دا ایزی طریقہ دا تیار خرچی کی لیتا فریزر کی کہ جس ٹائم میں خواہ خواہ شیرا واخ لاتی ہے وہ یہ خورا چکل ایسی ایمرجنسی ٹائم ہی دیر پیزا نہ ہے بکار زکا جی بے سڑی خیٹا گھٹی زبا پیزا ہو خورم و تاسو بس خخ کلی ودا شو زکا چا پاکستان کے نا وقت ہے تلا پامان پا